او اجاز خان په ما ډېر ګران دی چې رښتیا درته ووایم او ولې را باندې ګران دی دا جومات دی د خدای کور دی او چې رښتیا خبره درته وکړم په دې خدای په دې کور کې نو په دې مې خوښ دی چې دی د غریب همدرد دی زه چې څونه پورې اورم او اینم چې کله د کم غریب ضرورت راغلی دی د ورسره شپې ورسته نه دي کتلې منډه یې ورسره والی او په دې سیلابونو کې ما دې ولیده چې په دې کې به دې د خټو چقړو کې د دې صاحب لازرګانو دپاره منډې والی او د خپل وس مناسب یې ورسره ښه تعاون او امداد کړی پوره توجه سره دل و ذهن هر څه موږ حاضر کو او انشاءالله دا یو خبره زمونږ د دې مشرانو دا د لیکلو قابله ده په خپل زړه باندې ولیکو انشاءالله نو ټول ملګري توجه سره کښېنئ وہی ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا ذا بلا تاخیر دعوت خطاب ورکوم استاد العلماء محبوب الطلباء دا لکن علماء استاد شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب دامت برکاتهم العالیہ هغوی ته عاجزانه درخواست کوم چې موږ ستاسو وړاندې د خپلو زرینو خیالاتو اظهار وکړي حضرت مولانا شیخ ادریس صاحب الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان درود شریف ہوائے اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين معزز علماء کرام و د دې اجتماع حاضرین مسلمانانو ورونو نن ستاسو په دې کلي کې توده کلي کې چې دا کومه اجتماع جوړه شوې ده دا د محترم او ګران رور جناب حاجی پرویز خان صاحب په ایصال ثواب کې جوړه شوې ده حاجی پرویز خان صاحب سموده مخکې وفات شوی دی او د هغې دوستانو د هغې رشته دارانو د هغې په یاد کې او د هغې د ثواب دپاره د اجتماع جوړه کړه چې دې کې به د دین څه خبرې وشي نعتخواني به وشي د قرآن شریف تلاوت به وشي تاسو به یې واورئ او دا ثوابونه به الله پاک حاجی پرویز خان صاحب ته ور رسول کی
او اسم قانون دا دی چې انسان وفات شي د هغه وارثانو له پکار دي چې هغه هیر نه کړي، چې هغه یاد وساتي، د هغه په یاد کې تقریبات او مجلسونه جوړ کړي، د هغه ښه څیزونه خلکو ته ذکر کړي چې د ده څه کردار و د څه اخلاق و چې د هغې نه عام مسلمانان متاثر شي. نو زه هم د حاجی پرویز خان صاحب د تعزیت او د ایصال ثواب په سلسله کې حاضر شویم او ماښام نه پس ما بیانونه بند کړي دي ځکه چې ستړی په 2 مدرسو کې مې درسونه خو د ډېر ګران قدر محترم رور جناب الحاج اعجاز خان صاحب په دعوت باندې ما دلته حاضري کړې ده. هغه ما ته وی چې زما ډېر نږدې ملګری او ما سره په بعضې موقعو کې ډېر کلک تعاون او ورورولي کړې ده. هر څنګه چې ماله به وخت راکې چې د هغه ایصال ثواب کې شرکت وکړو. نو زه هم د اعجاز خان په دعوت دلته حاضر شوم او اعجاز خان په ما ډېر ګران دی چې رښتیا درته ووایم. اول را باندې ګران دی، دا جومات دی، د خدای کور دی او چې رښتیا خبره درته وکړم په دې خدای په دې کور کې نو په دې مې خوښ دی چې دی د غریب همدرد دی. زه چې څونه پورې اورم او اینم چې کله هم د کوم غریب ضرورت راغلی دی د ورسره شپې ورسته نه دي کتلې منډه یې ورسره والی ده. او په دې سیلابونو کې ما دې ولیده چې په دې کې به دې د خټو چقړو کې د دې صاحب لازمګانو دپاره منډې والې او د خپل وس مناسب یې ورسره ښه تعاون او امداد کړی. او چې چته زه خو زما خو شاګردان دوستان ډېر دي چې تپوس داسې وکړم غایبانه تپوس کوم، چا نه مې تپوس وکړم هلکه اعجاز خان څنګه دی؟ یاره جوی زمونږ خابلو او ټرانسفارمر سوځېدلی و او وله لاړو په یو څو منټو کې یې راله راورسو راته یې ولګوم. مې هلکه ولې دې اکسیجن دی څه چې ټرانسفارمر یې راوړي؟ وی نه هر چا سره د خپل وس مناسب منډه وی، غریب ورور دی او د خلکو ورسره مینه ده او محبت دی. په دقه بنیاد باندې زه راته ورنځوی مو دی د ناقی دی د دې علاقې دی. خو زه رښتیا خبرې درته کوم، پاکې خبرې کوم، سوچه خبرې کوم چې د دې خدمت خلق د وجې د دې غریب توره د وجې د خلکو سره د منډو تړلو او د محبت په وجه زما خوښ دی. او خدای پاک دې ولا نور خیرونه او برکتونه هم ورکړي او خدای پاک دې خوشحاله کړي. او بیا خو یې د علماو لمن هم نیولې ده، د علماو جامې نیولې ده، علماو پسې سپلی او پیزار یې مجد کړی دی. نو په دې مو زړه ته بیا نور هم نږدې دی چې د علماو څو قدر کوي، عزت کوي، سپلی ورپسې ګرځئ او زمونږ د زړه او زمونږ د سر تاج یې بیا. نو د هغه په دعوت باندې ما دلته حاضري وکړله او بیا چې ستاسو راته د خلکو مینه مې ولیدله